حدیث شریف کے راضی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد کی چی سوک صورت اخلاص دری دلوئی دل اللہ تعالی حکمن دو قرآن شریف دو ختم ثواب ورکی. نگورا مختصر صورت او پا دری دلبانی حکمن انعامن اللہ تعالی طالب عمل نامہ کی دو قرآن شریف دو ختم ثواب لکی. اللہ تعالی دی منگا تاسولا دو وینا توفیق راکی. دا یو حدیث. دویم حدیث شریف کی راضی سوک چی دا صورت لفظ لوئی اللہ تعالی والا جنت کی بنگلہ جوڑی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وی سوکی چی شل زلوی دو بنگلی، سوکی دیر زلوی نو دری بنگلی. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ ناسو پا دا وقت کی اگر سوالو کہ یا رسول اللہ زمون خو با جنت کی دیر زیادی بنگلی وی، جنت کی با خو زمون دیر بنگلی وی، ذکر اگئی خو با عاملانو اگئی با خووی زمون خو با دیر بنگلی وی پا جنت کی. اس کے تاسو سو چکے او سڑے وی رجی زی خو 1500 زلوام کنا، یا مثلا زرزل زد رز واما دا سل بنگلی یو بنگلق یو جرب کی خرادی کنا، دا با دم را دیر سنگ یو دا با کم زیرا دی، دکھ دی انسان نامازو خود چرک نمو معمولی دی. دے خدا سوچو کی کنا دا اگی جواب در تکو. موسیٰ علیہ السلام سوالو کو یا اللہ تعالی اعلا مومن متقی مومن اعلا مومن لبا پا جنت کی جیداد زمکا دوتر چی ورتوائی دفتر جیداد زمکا دا سمرا ورکے. اللہ تعالیٰ نے سوالو کہ اللہ تعالیٰ ورطوئی یا موسیٰ علیہ السلام دا ادنا مومن حال لرطوام دا اعلاغا تیتا قیاس کا معلوم کا. ادنا مومن پی جنہی رونو کا نا کمزور ہے دا تاسو یہی کہ نسز برگان خو نہیں ہے کل دروغ ہوئی کل غیبت کوئی کل ٹگی کوئی کل پردے گنے مات ہوئی دیتا ادنا مومن ہوئی خواہ دیتا ادن منگا تاسو ادنا مومنانو کیو خواہ اعلا مومن با دا چاسی ستا گوری امنا سرنک لالون پراتی ورطا با گوری نا او منگا تاسو خو دیتا نگورو که گنے اٹرکونو پا زیدہ خلق دوینا وی گنی تنو باسی دا ادنا مومن دا سرکو دے که نا فردائی مولای راولی گنے راولی فردائی پولوالی دا غیتا ادنا مومن وی خواہ دی ادنا مومن لبا پا جنت کی جیداد دفتر ورکی دی دنیا پا لس عمرا دی دنیا پا لس عمرا نستا خود پاکی یو کروڑ بنگلی گی کنا دی آبا پاکی پتو لگی جواب ال تشوی دی خانا او دی لوی خلکو پا ہر خار کی یو بنگلوی دل تدرمانی سو غل تانی تا نبو دی التخو بتا دیر لوی سڑے کنا فوشوی نو اور دائی کی با دی بنگلی بنگلی وی نو پا لفظ دل جنت کی بنگلی جو رئی رو را اس خوخ استاسو دا اللہ دی منگل توفیق را کی. درہم حدیث شریف کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد کی سوچی صورت اخلاص سلزلہ وائی در رضی سلزلہ دی سرین و اللہ تعالی دا 500 کالو گناہونا ماف کی. نرونو زخ پلا اس چی پلا رات لما زان سر اشبک سوزلہ ہوئی زمانو سے کار دے او تاسو تو مواخا دینا فائدہ واق لئی پا دی لارا چی زی را دی او دکان کی ناسی اجرہ کی ناسی بلزہ ناسی تاسو سکوی طول دی بٹخیلی خونان یئی خو کٹونا مشلو الراس دا زان سر روائی کنا قل هو اللہ وحد اللہ وصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوان احد وائے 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 زبادتی وزمیخ پیوکم ما خو پی تجربہ کری رکنا دیکھ یو بلا خبر از ما قبل گا رحمت اللہ علیہ فکی شل فائدی لکلی دی دا اگر شلو فائدون تا دو فائدی یو دریوام یو فائدی دا لکلی چی سوک داوی دا عقیدہ و پا توحید دی رکھ لکی دویم دا دے با اللہ تعالی آخر خاتمہ بای پی ایمان کی او بلا فائدی دا دا چی دا دا پا قبر کی با اللہ تعالی نور پیدا کی سلورم فائدی دا دا اللہ تعالی با دا دا پا زڑکی نور پیدا کی پینزمہ فائدہ ہے لہذا رونو چھے چرے بدا سڑے اللہ غریب کئینا فقر نبے اللہ تعالی بچ ساتھی انہیں پا دی کہ اللہ سومد دے او اللہ سومد کی حکمت دادے چھے اگر ویلے چھے دا سڑے با اللہ تعالی مال دا رہی انہوں دامی در تفائدی پا کی ہوئی زیخ پلم وام او تاسو لمیم دا خوخ دے وائی بکنا وائی اللہ تعالی دی توفیق در کی اللہ تعالی دی توفیق در کی ننزمہ طبیعت بوج باو خب ماشی قائد سے پسی موزو کو نتس آخر صورت ملک ہوئی میں گورا دی خلکو تے سمر لویا فائدہ و رسولہ صورت ملک چی ہوئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی دی جمعی پر شپا بانی یا حرش پہ ہوئی وہی منجیتم من عذاب القبر نجات ورکی دی عذاب دی قبرنا
دا علماء دا بزرگان منگا تاسو لاغ خبر روباسی چی منگ لنجات را کئی دا عذابونو دا دنیا و دا آخرتنا. اللہ تعالی دی منگا تاسو لرونو دا دی صورت دا وینا توفیق را کی خواه. نا دا قرآن چی تختی غصی شیطانی خواه. نو تاسو اس نجی تاسو فکر آشی خدای مبخا اس نجی تاسو دلتا ترجمه کوئی کنا نو تختی مخا اس نجی املوکو تول کے تراشی اس نجی دا املوکو تول کے راشی نو تختی ما دا خو نیم گینتی یا با گینتی دیتا وقت کی دا خوا دیتا وقت کی دا دا صفت دا شیطان نووتی ولی کتا پوئی گے که نپوئی گے ما تا پتا دا کرکنی سر کنا نپیجنی خود ناس خو یکنا ورتا ده قرآن قتل عبادت اوریدل عبادت زکول عبادت قرآن بل تخول عبادت عبادت خوده کنا. رسول الله صلی الله علیه وسلم ارشاد کی ما اجتماع قوم فی بیت من بیوت الله نجمع کی مسلمانان پا کورون دا اللہ تعالی کی ویتدارسون فی ما بینهم او دی درس کی پا ما بین خپل کی لگیائی ناسی ویقرؤون الکتاب بل روایت کرالی لولی قرآن قرآن لولی نو سچل کی چه قرآن تا ناسی داسی گوری الا نزلت علیهم السکینه اللہ ویز پی تسکین دل نازلوم لبانی بی تسکین دل راضی وغشیتهم الرحمه او در رحمت ملائکی پر رحمت کے اغی پی راوری لکر شبنم چی ولیگی داسی رحمت کے اغی پلتای غا ملائکی و منگا تاسوی نیوی نخوا او بل حدیث نمشکات نمعلومیگی یو اصحابی ناس دے اغی قرآن وی باہر اس تلل او اس اگر اس با ٹوپو نکل دے بل پاسی دا چی یرا زوئے او دا اگر یحیا نمو وی اس نچی دا اس چرتا کی زما دا زوئے یحیا دا خپولان دی نکی چی دا اس اولی ٹوپو نوئی نو دبا بارو کتل وریض وارا را کتا شوی ودا سی نو دبا چی قرآن بس کنو اس با ٹوپو نبس کن چی دبا بیا شورو کن بیا باس ٹوپو نشورو کن طولش پہ پدی ساب تی رکلا. رسول الله صلی الله علیه وسلم تسعار لار وقتی ورطیی حضرت بیگا دق قشان چلو خوب میں نده کرے قرآن با ملوستو بار با از سوکو نکل ما سر غمو چی احیا چرتا دخپولان دی نکی. رسول الله صلی اللہ علیه وسلم ورطوی دمرا ملک را غلیو پا تابانی رحمت ورو نو اس با او یری چرتا دا ملک وزر دخپولان دی را نشی نو اس با دی یری نتوکو نکل. هر مسلمان چی قرآن تناسی پاک دقشان رحمتون وریگی دا حدیث دے نو خدای پاک دی تاسو دی رحمت تناس ساتی رحمت تناس تم خوشا لگئی پا دی نن نپس بوعدہ کوئی چی بیا بنوزو خوا لسا تکسان پا دی جی شل پا دی جی نور سا پلائی واق لی تاسو روان شئیو دا خوش تاسو رحمت نلے خواقو او صفت در که دا خناس راگے اللہ دی منگ دا دین او ساتی رونو اللہ دی منگ بچ کی قدا وقت تعبیر کاری شل کارا پریدا وای دا نیمه گینتا گینتا با ناسیو دا نیمه گینتا منگا اللہ لنشو ورکولے دا اللہ دا رضا دا پارا قرآن کی ناسیا ناس دا قرآن تا بس دا اللہ سر ناس تا دا گوری کدالتا یو سلی راگے آغا قرآن وی قرآن وی او قسم تا تا وخل چی ما اللہ سر خبری اکڑے نو کتابو نوی حانس ندے رشتیائی ویلی دی قرآن اللہ سر کلام اللہ دے خبری اللہ سر اکڑے بالکل نو دا اللہ تعالی دی منگا تاسو ورطا ناس ساتی وغشیتهم الرحمه دا رحمت ملائکی پی رحمت ولی او بلا خبر ارتوکم دریما. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وی وذکر فی من عندهم دا غسرے چی قرآن تناسی دے اللہ پا اغا ملائکو کی ذکر کی چی اللہ سخدی کم ملائکی اللہ سخدی برا ذکر لا یعلم جنود ربک الا ہو نو اغا ملائکو کی اللہ ذکر کی فلانے دا فلانی زیے زما کتاب تا ناس دے ملائکو تا فخرن اللہ ویخا نو دام خواہ دا چی اللہ منگے پا ملائکو کی ذکر کی بس نن وعدو کی چی بیا با دا دفت دا قرآن نوزو نا کواری یا کلوی یا دا یو گین تا پا بندی پا ذان بانے اسا تی بیا برکاتو تا اگو ری رونو اما تا پتا دا چی تاسو پوئی گئی نا زر تا خبرو کومو تاسو ذکر نپوئی گئی تاسو مثال لکنو کنتر لے کنن کنتر وانی ڈس کو دا ناوری پوئی گئی نا خو رحمت خو دربانی وری گی کنا پوئی گئی نا اللہ خو ملائکو کی ذکر کئی کنا او دا یاد ساتی حدیث شریف کرا دی افضل عبادت امتی بہتر عبادت دو امت زمان
القرآن نظرا قرآن تپ نظر باندې ګورا دا قرآن را واخله د قشان ورته نظر باندې ګورا دا بهتر عبادت دی. او حدیث شریف کې راځي یو سړی په ځان سره په یاد قرآن وایي دله زر درجی اجر دی. یو سړی قرآن کې قرآن ته ګوري د قشان تی او وایي دله دوه زره درجی اجر دی. یو د کتو او بل د وینا نو دا هم خوښه ده رونو. الله تعالی دې مونږه تاسو له توفیق راکړي. خو تاسو ته خبره کوم تاسو خو په قرآن باندې ځان قربانوي یو که چا لږه بې ادبي وکړه ټول پې ځان قربانوي که نه. هو خو وایي چرګ دې یم خو خورم یې ما خو کینۍ نه ورته راځئ نه ورته زده کوی یې نه وایه یې نه. دا ولې د دې وجه تاسو ته معلومه ده؟ د دې وجه راته ووایه که وایه چې زما کار دی یقین ساته که مونږ درته اوزګار ښکارېږو ښه چې زمونږ کوم کار دی که نه مونږ کله کله پکې ډوډۍ هم پرېږدو. داسې کارونه دي تاسو خو ټول بټخیلې خونان یې ستاسو وی څه کار دی؟ نو دا وجه نه ده چې زما کار دی یا زه دا دی یا دا دی. نه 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 دا ټول غلطي دي ښه صحیح وجه ووایه. صحیح وجه تاسو له درځي نه زه درته وایم الله تعالی مونږ ته حال وایي. دا سړی ښه سړی دی خو ده کې لږ تکبر دی. الله وایي سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق. الله وي أرون دا آيات نخبلنا دا كتاب خبلنا أغا كسان چه تكبر كي فزمكا كي برنا حق چاكي چه تكبر يا الله وي دي خبل كتاب تن پريق دما. الله دي مرض نمونغا بچو ساتي خا اس پو مرض پوشوئي كنا وزا تكبر بلري كي خا. الله تعالى دي مونغا تاسو ورتراولي اوس وایه دا خو الله راته حال وایي ده کې لږ تکبر ټوکېدلی دی دی ځکه نه کینی. نو الله دې مونږ ته دا تکبر لرې کړي ښه تکبر عذابي ده را خواره کرده بغندانه لعنت گرفتاره کرده عذابي نه خوار کړی نو تا به څنګه نه خواره یي. اوس وایه علاج څه دی استاد؟ علاج دا دی یو شپه راشي الله تعالی ته یو څلور رکاته نفل لمونځ وکړه ودرېږه او وجاړه وایه یا الله ما باندې دا قرآن ووایه یا الله ما قرآن ته کینی یا الله تی په ما زده کي یا الله ته ما ته وخت راکي فرصت راکي توفیق راکي یو دوه درې شپې وجاړه الله ته. الله به وایي راځه کینه توفیق به دله درکړي کې به دي نه وي اوبه یې وایي در باندې ته جاړې نه راځي نه غواړې نه. الله وایي زه رک شه رزړو کې سوټه نه صحیح ته دې پکې نه که نه ته دې پکې نه که نه بله به یې توفیق ورکړي بله به توفیق ورکړي. الله تعالی دې مونږه تاسو ورته راولي رونو. نو مرض مې هم درته وخوه علاج مې درته وخو اوس خوښه د مېرمنې که پستې خوري که ریمنې اوس تاسو خوښه ده چې څه کوئ راځئ که نه راځئ وایي شي مونږ خو زموږ خو زړونه که ته کافر یې زما جیګر یې زموږ خو در باندې خفه کېږو رونو وایي شي. نور الله تعالی پیغمبر ته وایي لا یحزنک الذین یصارعون فی الکفر هېڅ پروا مه ساته ته خپل حق ادا کو بلغ ما انزل الیک ورسوا هغه چې تا ته نازل شوي دي. الا یحزنک الذین یصارعون فی الکفر څه پروا مه ساته. خو رونو مونږ تاسو زمونږ علاقه کې یو عالم تیر شوی دی هغه ویره دی جنت کې مونږ یوازې هم خوشحاله یو خو چې دا رونه راسړی ګپ چپ برابر نه وي ډېر به خوشحاله یو. نو مونږ چې ټول یو ځای کې یو جومات جنت دی رونو دا یاد ساتئ دا جومات جنت دی. چا ویلي دي؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم ویلي ما ریاض الجنت یا رسول الله قال المساجد. جوماتونه جنت دی. شیخ اکبر ثابت کړی دی چې دنیا کې هم جنت دی هم دوزخ دی. نو جنت په دنیا کې څه دی؟ جوماتونه نیک مجلس. نو په دې جنت باندې به هغه جنت ګټو ښه هغه جنت به میلاویږي. الله دې مونږه تاسو دې جنت کې کلک ساتي. نو په دې جنت کې خوشحاله یې هغه جنت ته به الله مونږه بوځي. الله تعالی دې مونږه تاسو هغه جنت ته بوځي په دې جنت باندې ښه. بل حدیث کې راځي ما ریاض الجنت یا رسول الله قال حلق الذکر حلقی د ذکر. قرآن ته ناسې حلقه هم جوړه کړې ده له شل کسان ناسې قرآن ته دا حلقه د ذکر ده. دغه دا په کې هغه حلقه د ذکر ده په جنت کې الله تعالی او ګوره په جنت کې مونږ ته الله تعالی د حدیث شریف کې راځي د مقطعاتو تفسیر کوي راته خانه خوند پاره. هلته سبق نه وایي خطا ته سبق دلته ختم شو خو هلته به الله د جنتیانو د خوشحالۍ دپاره د مقطعاتو معنی کوي الله تعالی به جنتیانو ته جنت کې به هم ګورې خبره کوم. الله تعالی دې مونږ تاسو له دا قرآن په دنیا کې قبر کې قیامت کې جنت کې ملګری کې نورونو قرآن ته کینئ او شکر وباسئ. الله تعالی دله وخت درکړی دی لږ ته ژوند الله تعالی
مونږه تاسو لرا کړی دی راشي چې دا ژوند خپل قیمتي کو خا. او دا ژوند چې قیمتي کیږي دا قرآن سره کیږي. او تاسو ته یو مثال وام، یو زمیندار سړی، دا زمیندار ډېر ښه خلک دی، الله دې هسې وبخښي، ځکه ټول عمر دې ځمکې سره پرزول کوي، نو دی پلی اړی دی پلی اړی دی پلی اړی دی پلی اړی، دا د دې کار دی. نو ستړی شي بوډا شو، چې بوډا شو نو بیا عجز له څه ورتلل نه، اوس چې څه ورتلل نه نو راغې او دس به یې وکړو. اوس کته علی بی پی سي هېڅ نه پوهېږي، شین توتي و، نو قرآن به یې راواغسته صرف په کرخ باندې به یې داسې ګوته ګرځوله، ګورې ښه نور ټکې ولې نه ورته. یو کال یو نیم یې دا چلو کړ، مړ شو. چا خوب کیوری دوی الله تعالی در سره څه چلو کړ؟ وی چپ راته وی چې دومره نیکی دی نشته لکه توی ته چې ټکې دي، ځکه خو په همیشه به یې چوکه باندې غوان والی دي. نو خو زه زما کتاب ته ناست یې، ګوته به دې پې ګرځوله نو جنت ته ځه. نو چې هغه له نه ورتله هسې یې ګوته ګرځوله هغه جنت ته بوځي. نو چې مونږ تاسو ناست یو ورته راته وایي یقیم الصلاة موږ له راځو، من شهد منکم الشهر فليصمه، روجي میاشت راشي روژه نیسي، روژي من استطاع الیه سبیلا، طاقت وي حج لذي. نو مونږ ته به بخښنه نه کوي رونو، کلک ساتي الله تعالی به راته بخښنه کوي. الله تعالی ارحم الراحمین زمونږ سره یې وعده کړې ده خا. خو لیکن تاسو ووایي د کونډې زویه څه خو بویه کنه، څه خو تاسو هم لټ نه خپاړوي. الله تعالی دې توفیق راکړي. نو قرآن ته کښېنه رونو خا، الله تعالی دې دا قرآن زمونږ ستاسو ملګری کړي. رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي ما افضل عبادت امتی، بهتر عبادت د امت زما القرآن نظرا، قرآن ته په نظر باندې ګورا، دا بهتر عبادت دی. او بل حدیث شریف کې راځي اوس ان الذي ليس في جوفه شيء من القرآن كالبيت الخرب، هغه کس چې نه وي په سینه د هغه کې یو حصه د قرآن نه، د هغه مثال د څه دی؟ په شان د روان کور دی. روان کور آباد کورو په کار دی که روان کورو؟ الله دې مونږه تاسو آباد کورونه کي ښه. په آباد کور باندې سړی نفع اخلي، فایده اخلي. اوس تاسو ته خبره کوم کنه، دوی خو مردم شماری نه کوي کنه. که مردم شماری وکړه نو پاکستان ټول روان کورونه دی، آباد پکې نشته دی. آباد خو دې سرحد کې آباد دی، دا بلوچستان آباد دی، ولې دا خلک دوی قرآن وایي؟ او کته به یو لاک کسان نور ټول کنډر دی ګوره ښه. دغه مسلمان کنډرو مثال دی، هغه مسلمان چې هغه له قرآن وبي ان الذي ليس في جوفه شيء من القرآن كالبيت الخرب، په شان د روان کور دی. بل مثال در تمام چې تاسو پوه شئ، رو چاله چې قرآن ورځي نو دی په مثل د ژوندي دی. چا ویلي دي قرآن الله ډېرو آیاتونو کې قرآن ته روح وایي، خو دو آیاتونو ته شاهدان پیش کوم. يسألونك عن الروح وننزل الملائكة بالروح، سوال بکی دی تانه د قرآن، نازلون ملائکی بالروح په قرآن سره. نو چې قرآن چاله ورځي دی په مثل د ژوندي، او چې چاله نه ورځي دی په مثل د څه دی؟ د مړي دی. روح چې چا کې وي هغه ژوندی وي، او چې روح چا کې نه وي هغه مړ وي که نه؟ الله تعالی دې دا مړي ژوندي کړي په قرآن ښه. هسې ګوپیان خلاص کړل ښه، نه مړه دي او ډوډۍ خوري. قرآن ولا نه ورځي ډوډۍ خوري، ګوره مړی دي هغه ډوډۍ خوري. الله تعالی دې دا مړي په قرآن ژوندي کړي. قرآن خو روح دی، چې چاله ورځي دی په مثل د ژوندي، چې چاله نه ورځي دی په مثل د مړ. بل مثال درته وایم، قرآن نور دی، رڼو رڼا ده، یو رڼا ده عجیبه، چې چاله ورځي دی په رڼا کې دی. چا ویلي دي چې قرآن رڼا ده؟ الله ویلي دي فآمنوا بالله ورسوله والنور الذي أنزلنا، الله وإيمان رالي فما باني فرسول ما باني، والنور الذي أنزلنا فقرآن أغت ما نازل كرده. نو قرآن نور ده، چچال ورده ده فرناكي، اچچال نور ده ده سكي ده تيارك ده. قرآن راغل ده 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 فار ده ليخرجهم من الظلمات إلى النور، شوباسي داخلك ده تيارين رناتا، د تیارې نه به یې رڼا ته وباسي. نو وروڼو اوس که په ملک کې نظر وکړي که نه، نو اکثر خلک تیاره کې دی، لږ ته خلک رڼا کې دی. او دغه رڼا ګورې تش یوازې دلته نه ده، دنیا کې به رڼا کې، قبر کې به دې رڼا وي، په دغه رڼا باندې به جنت ته روان یو. یسعى نورهم بین ایدیهم، نوری ایمانی، نوری قرآنی، نوری اسلام، او دا نور به مخکې وروستو روان وي. دا به تینه روانې دی په دې رڼا کې خانه په پولیسو رات روانې.
منافق بورتا وی انظرونا لگ انتظار راتا ہو کئی نقت بسم نورکم چی منگا ستاسو پر رنا بانے قدم واخلو گورا مقام یو دے پا مسلمان رنا اپا کافر تیار مسلمان رنا اپا کافر تیار ارز را یو دا وقت یو دے میدان یو دے کافر تا با تیاری مسلمان تا برنائی ولی دکی اگر نوری ایمان دے نوری قرآن دے نوری اسلام دے دی وجنا با دے با پر رنا کی دی نہ دا کافر منافق بدی مسلمان تو وہی انظرونا نقتبس من نورکم لیکن انتظار رہتا ہو کہ جس تاسو رنا بانی منگم قدم واخلو مسلمان کا کعب اور تسوئی فرجعو وراکم فلتمسو نورا واپس زان لنور گورا منگ دا لولی نور در کتا جرن دا جماعت بھی جانی کہ غندے اڑے دا دا دیز آئے دے التا خود ماں سر دشمنی ساتلا التا قرآن تا منا التا پا قرآن عمل لکو التا با دا قرآن درستا کی ناستی چی دلتا نور گواری سجواب بول کی فرجعو وراکم فلتمسو نورا واپس زان لنور گورا اللہ دی منگ رونو پا دی نورونو کی ساتی خواہ